زمزا مار لړم راته څه نه وایي بس چې بني آدم راته څه نه وایي زغم را پکې وینه وچه کړې ده غم مه کوه غم راته څه نه وایي ته پکې ټوپکو په لاس مه ګرځه کاڼي د علم راته څه نه وایي ته پکې ټوپکو په لاس مه ګرځه کاڼي د علم راته څه نه وایي بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نه مخکې خو د دغه مخامخ ناستو په سرو غرمو ناستو د دغې خړو پړو پښتنو ډېره زیاته مننه چې دومره وخت یې راکړو دغه شاعران یې واورېدل دا مشران یې واورېدل د دغې مشرانو ډېره زیاته مننه کوم چې دغې خپلې کشرانو له یې وخت ورکړو او نور تقریرونه داسې واورېدل شعرونه واورئ نیازک ته خو زاړه شعرونه ووایې خو ښه یې ونه کړه زه درته شعرونه وایم یو دوه شعرونه دي نیازکه چې یوه ګیله کوم که په زړه یې نه اخلې یوه ګیله کوم که په زړه یې نه اخلې زه درته زنګ وهم او ته یې نه اخلې یوه ګیله کوم که په زړه یې نه اخلې زه درته زنګ وهم او ته یې نه اخلې زما نامه دې په ورغوي لیک ته خدای خبر څه چل دی په خوله یې نه اخلې زما نامه دې په ورغوي لیک ته خدای خبر څه چل دی په خوله یې نه اخلې لږې به شډلې وي مټاکې وي اورئ خبرې به مې پاکې وي ونو ته په څانګو باندې مخې جا لنډې لنډې لارې خطرناکې وي ونو ته په څانګو باندې مخې جا لنډې لنډې لارې خطرناکې وي هیڅ نشه مشه تماشه نه کوي ځینې خلک هسې په هوا کې وي پیغلې چې بې روره وي بې زوره وي پیغلې چې بې روره وي بې شوره وي او پیغلې چې خپلواکې وي چالاکې وي موږ دې ړنګو بنګو ته کنځل مه کوه دې ړنګو بنګو ته کنځل مه کوه موږ غنم رنګو ته کنځل مه کوه راوړي ما نه دي نو زه ګرم یمه جینۍ لونګو ته کنځل مه کوه راوړي ما نه دي نو زه ګرم یمه جینۍ لونګو ته کنځل مه کوه د تیرا غرونه یې خمار ساتلي غلی شه بنګو ته کنځل مه کوه د تیرا غرونه یې خمار ساتلي غلی شه بنګو ته کنځل مه کوه خپلې ګلرنګه په چا ولې کنځې پردو بدرنګو ته کنځل مه کوه یو نوی غزل درته وایم نیازکه چې تا ته څه پته ده چې ما څنګه ځواني کوله تا ته څه پته ده چې ما څنګه ځواني کوله تش په سرونو نه په زړونو مې خاني کوله دا خو د خپلې دا خو د خپلو دا خو شعر رانه یېرېږي یاره دا خو د خپلې مخلصۍ خراب توراب کړو ګنې ستا غوندې خلکو به زمونږ دهقاني کوله تا ته څه پته ده چې ما څنګه ځواني کوله تش په سرونو نه په زړونو مې خاني کوله دا خو د خپلې مخلصۍ خراب توراب کړو ګنې ستا غوندې خلکو به زمونږ دهقاني کوله او ما چې به ستا په سر له تا غوندې په سر ګرځول زمونږ په منځ کې هغې خلکو شیطاني کوله ما چې به ستا په سر له تا غوندې په سر ګرځول زمونږ په منځ کې هغې خلکو شیطاني کوله په ډاګه نه شوه مننه په ډاګه نه شوه چې غدار څوک وفادار څوک دی او چې د دې خاورې سره چا چا بېیماني کوله په ډاګه نه شوه چې غدار څوک وفادار څوک دی او د دې خاورې سره چا چا بېیماني کوله که په سر ټیټۍ وه که کرسۍ وه مونږ نه کړه قبول په سر ټیټۍ وه که کرسۍ وه مونږ نه کړه قبول مونږ باچایي نصیبه مونږ باچاخاني کوله په سر ټیټۍ وه که کرسۍ وه مونږ نه کړه قبول مونږ باچایي نصیبه مونږ باچاخاني کوله داسې بې سوره بې سروره او بې خماره ښه دی خلکو شراب څکل او منیر مسلماني کوله نظم درته وایم چې ترنم یې ته کومه دغه نظم واورئ چې زما د خاله ناخبره یاره ما نه په زړه کې مرور یاره او ستا ګیلې راته راورسېدې
ټولې قصې راته راورسېدې نستا ګیلې معنی بې ځایه نه دي خو پټ پناه څه له خدایه نه دي لا مې د خاله خبردار نه یې جانانه ته هم ګنهګار نه یې ته څه خبرې چې زه څنګه یمه زه خو لوېدلی له ګړنګه یمه د چا خبره جانان لمر سپوږمۍ د ستوری دی خو د مینې غم د خېټې غم باندې کمزوری دی د چا خبره جانان لمر سپوږمۍ د ستوری دی خو د مینې غم د خېټې غم باندې کمزوری دی نه بې پښتو یم نه بې مینې نه مغروره یمه تا دې خدای وساتي خو زه بلا مجبوره یمه ته یې ډېر واورېدې زه اوس دې کلیوال واوره که اورېدی شي نو زما د ژوندون حال واوره بلا غمونو ته یوازې لکه غر ولاړ یم د کوره لم په سوري ساتم زه په لمر ولاړ یم په یې کې یو سر د تمام پای کې یو سر د بلا خلکو غم خادي هم کوم ګرانه د کېږي نه خو مړه زندګي هم کوم د خپلو لس د درد ټکور له شاعري هم کوم تر خپله وسه هره سخته مزدوري هم کوم د لارې سر دی قصې ډېرې دي خو وخت کم دی تا ته له ګناه نشته لالیه زما بخت کم دی خو لنډه دا واوره قصه رښتیا واوره زړه دې پر هر زړه مې پر هر دی حسن دې ډېر دی لاس دې بر دی ژوندون د ژمي مازدیګر دی او تاوان د دواړو برابر دی ما ته بایللی تاسې بایللی یو دو شعرونه زما ملګرو ته ډالۍ وي چې په سپینه ږیره مین شوی یمه په سره کاپیره مین شوی یمه په سپینه ږیره مین شوی یمه په سره کاپیره مین شوی یمه یله کپیره دا پسې چل کېږي وله کپیره مین شوی یمه او نور شي دا به مې یاد نه شي ما خپلې مرضۍ ته نه پرېږدی حقیقت الزام نه دی حقیقت الزام نه دی هسې وایو غلام نه دی خپل عمل د لارې مل دی پښتون هسې بدنام نه دی دا د ځمکې په سر بوج دی تشه ګڼه د قام نه دی لکه یې خاورو وخوړه سر یې میوه وخوړو کارغه د باس پېښې کولې نو پیشو وخوړو اجل راغستی او د کلي لارې ونیوله زمری یوازې شو د لارو کوڅو سپو وخوړو موږ سره د سرو شرابو ښکلي روپۍ چېرته دي تاسو په روپو کېږئ او ښکلي روپۍ چېرته دي موږ د وربشو په ډوډۍ د ژمي شپې روڼ کړې موږ سره په ډمو د شیندلو روپۍ چېرته دي تاسو چې څه غواړئ هغه هر یو څیز روپۍ غواړي ما سره بچیانو نازولو روپۍ چېرته دي ربه د کعبې نه تاوېده هم هسې نه کېږي جیب کې مې ستا لوی کور له د تللو روپۍ چېرته دي ستا له پنګ لوپر منیر د هرې سیالۍ پاتې دی ژوند له په مزو د تېرولو روپۍ چېرته دي ډېره مننه یاره ژوندی اوسئ ډېره مننه ستا یو مینهوال موږ سره راغلی قدرمن شیروره اوس په خپله مرضۍ بس دا ډېره وه دا مینه دې ډېره وه مینه دې ډېره وه دا واخله ښه ترنم درته څه ووایم یاره زړې سندرې ټپې را باندې مه وایه که نه نوې نوې او تبرانه خار وخوري انتظار وخوري ته د ښاره نه راځې تا خو د ښامار وخوري تا به رانه ښار وخوري ما به انتظار وخوري ته د ښاره نه راځې تا خو د ښامار وخوري دا سړی خفه شي نو بنګ اوس کې کوکنار وخوري دومره غوسه مه کوه دا به دې سینګار وخوري نیم غوزان در ورسئ نیم پلار وخوري ته د ښاره نه راځې تا خو د ښامار وخوري یا به دې نظر وخوري یا به دې ازار وخوري ای د چا خیرې به دې ګل غوندې رخسار وخوري یا منیره زړه به دې دا بې ننګه یار وخوري ته د ښاره نه راځې تا خو د ښامار وخوري
د کېنای خو شعرونه وایم ګنې ته لاړم خپله شمله مې واخیسته